پیپای عمل ګرتیا کې یو ځای شي له واوا ټاپسیم سره له نویو ګټو څخه خوند واخلئ. د یوې ثانیې له مخې د اړیکو لګښت ټولو کورنیو شبکو ته او تر 6.25 جی بی انعام د لږ تر لږه 500 افغانیو کریډټ ډیرولو سره. افغان بی سیم په افغانستان کې د ګړندي انټرنیټ سره یو مخکښ شرکت.